السلام علیکم، زه فواد بچه نن به تاسو یو د ارنینګ لپاره یو پلیټ فارم خمه چې په هغې باندې پیسې ډېرې زیاتې په اسانه باندې ګټلی کېږي. یوټیوب چې تاسو ویډیو اپلوډ کړئ هغه ډېر ټایم علي، هغه به وایرل کول غواړي، هغه پیسې چې تاسو جنریټ کړئ هغه ډېر زیات، مطلب دا چې لکه ویوز به د هغې لپاره د حد نه سیوه پکار وي او بیا هغه پیسې تاسو ته راشي هغې یو لیمټ وي، ځکه چې په هغې پلیټ فارم باندې خلک د حد نه سیوا دی او نو هغې کې دا کار چې کله چې تاسو پیسې راځي هغه ډېر زیات ټایم هم علي. د هغې د لاسه اکثر ویډیو چې هغه بیا ختمه شي ډاون د روډ، که نه یو ویډیو د هغه تاسو 1000 ویو درکړي او بیا چې وروسته تاسو هغه کیش آوټ کوئ هغه دومره پیسې پکې نه وي، ځکه چې هغه ډیپینډ دي څومره پورې تاسو نور پیسې اکمولیټ کوئ. یو ویډیو خو تاسو تقریبا اوس فار ایگزامپل تاسو درکړي $5 شو، $5 شو، $20 شو، خو هغه چې څومره پورې د هغې یو لیمټ دی هغه نه رسېدلی، تاسو پیسې نه شئ کیش کولی. زما سره دلته یو بل پلیټ فارم دی، موږ ډسکورډ کړی دی او کار کوي. او به تاسو اوس وخت ما ډیشبورډ موږ به تقریبا چې یو کپل ویډیوز موږ ورکړي دي او د هغې لپاره مطلب دا چې یو څو ویوز دي او هغه هم تقریبا $2 چې دي نه الریډي بیا جنریټ کړي دي. نو هغه تاسو اوس وګورئ د هغې ډېر ښکلی سیسټم ولدي راښکلی ډېر زبردست. او ویډیو چې تاسو اپلوډ کوئ د هغې لپاره جدا آپشنز هم تاسو ته راځي، باقي بیا وروسته ویډیو راښکو انشاءالله. نو تاسو ته زه اوس دا یو انټروډیوس کوم دا پلیټ فارم د دې نه نوم دی ربل. ربل چې دی ډېر زیات زبردست پلیټ فارم دی، څوک پیسې راغول غواړي د هغو لپاره A1 پلیټ فارم دی. چې سټارټ پې ولولو ګورئ، ګوره زموږ دا ربل دی. ربل ګوره راځي اوس زه د دې ټول نه مخکې بله شم خپل ډیشبورډ ته. ګوره دلته اوس ډیشبورډ کې تاسو ښه باقاعده نه یې چې پیسې چې کمې دي هغه کم ځای رغېږي. اوس ګوره دلته دا ګراف تاسو ته ښیي، اوس ګراف چې کم دی دې ټایم زما په خیال علي چې کله به دی اپډیټ کېږي، خو هلته لاندې چې اوس تاسو وګورئ دلته، اوس ګوره دلته لاندې د ګراف او د دې چارټ په باره دا دواړه چې کم دي دا الریډي لا نه دي دغه شي. ګوره دلته زیرو ښیي نه، دلته زیرو ښیي ارنینګ، خو له پاسه چې اوس وګورئ دلته زموږ ښه باقاعده موږ ته هغه ټول سټټسټیک راغلی. زما په خیال چې دی دې له لږ ټایم ورکوئ، هغه ټایم چې دی پکار چې تاسو له ورکوئ، کله چې تاسو ټایم هغې له ورکوئ نو به تاسو هغه ټول ارنینګ چې کم دی هغه بیا راشي. خو زما په خیال چې اکثر دا یو هفته علي موسټلی، ځکه چې دا ټول سټټسټیک په تاسو ښیي. اوس ګوره دلته تاسو زه یو ویډیو ښیم، اوس دا ویډیو ده، ګوره حال دې څومره پیسې ارن کړي دي. دا اوس ګوره الریډي لګیا ده دا ویډیو چې کومه ده چې اخري ګوره سیم رابل شو، دا الریډي دې ارن کړي دي تقریبا چې 52 سنټس. اوس 52 سنټس دې ارن کړي دي. نو پاکستان کې هغه څه راځي زما خیال چې اوس به وګورو یو منټ. ښه نو اوس که تاسو دې خوا راشئ د کرنسۍ د اوس 52 سنټ چې کوم دي دا الریډي د 124 روپۍ شوې پاکستاني، دا اوس الریډي دا سره راکړي. اوس ګوره په دې پلیټ فارم کې نور هم دلته دنیا کې نور ویډیوګان به شي، دلته خو ګوټ کوي زما بخښنه هغه ارنینګ الریډي کوي. دا یو ویډیو چې کومه ده ګوره د دې سړي دا ویډیو چې کومه دی دې الریډي څومره ارنینګ کړی دی، دې الریډي کړی $13 دې کړي دي $13.75. نو موږ دلته ورکړو چې $13.75 او دا د ډېر شوي 3000 هغې ګري. نو دلته ښه باقاعده ارنینګ په دې باندې کولی شي، دا ډېر زبردست پلیټ فارم دی. په دې پلیټ فارم باندې ډېر ښکلي ویډیوګان تاسو اپلوډ کولی شئ، په دې کې دنیا شی چینل یې هم دلته تاسو ګورئ او ښه باقاعده د خپل ارنینګ او موډونه به کې هم چینج کېږي. د ارنینګ لایسنس ویډیو څه نمونه څه کوئ تاسو په دې کې ټول اپلوډ کولی شئ، خپل چینل به کې هم رغولی شئ او ټولې ویډیوګانې چې کومې دي دې ته اپلوډ کوئ او مطلب دی چې تاسو به ډېرې پیسې په دې باندې میلاو شي. خو اګین تاسو یو خبره کومه یو خبره ده کومه د ټایم علي، کله چې سټټسټیک تاسو دې راوباسئ نو لږ ټایم ولا ورکوئ. اکثر د لپاسه سټیج دا کوم چارټ چې کوم دی د لاندې سره کورلیشن نه کوي، تاسو د 24 اورز ولا ورکوئ یا 48 اورز ولا ورکوئ، دا ټوټل بیا راشي زبردست. تاسو ته بیا هغه ټول سټټسټیک وایي که نه سټټسټیک به خیر تاسو هغه تاسو پوهیږئ زما په خیال چې سټټسټیک چې دی عموما سټټسټیک چې دی هغه ټایم علي یو هفته علي اکثر چې فولي دغه شي دا ډیټا تاسو ته وښیي. خو دا زموږ سره شو ربل چې کوم دی ښه باقاعده خپل ویډیوګانو ته اپلوډ کړي، چینل یې په دې باندې هم راښکوي. یوټیوب ورسره هم لینک کولی شي، ستاسو چې کوم یوټیوب چینل دي هغه هم دې سره لینک کوي. نو کله چې دواړه یو سیټ ته ویډیوګانې ورکوي په یوټیوب باندې نو دلته هم هغه فیچرز کېږي. نو زه ستاسو لپاره مطلب دی چې دا یو زبردست ارنینګ ډیجیټل ارنینګ په دې باندې کېږي، ډېرې زیات پیسې په دې باندې راغېږي او کیش آوټ کېږي. ښه اوس په دې کې بله یو طریقه هم ده. اوس که تاسو یو ویډیو ده ښکلې ویډیو راښکلې ده
تاسو اپلوډ کړه هغه کې تاسو آپشنز راځي چې یار تاسو د ټول اونرشپ علي او که نیم اونرشپ علي او کسي سب کتاب دی اوس به کې یو آپشن دی هغه کې راځي چې یار تاسو دا ویډیو چې کومه دا کومه زموږ سره دنیا شي کنټریبیوټر دی دنیا شي کمپنیان دي هغه تاسو دا ویډیو چوز کی او هغه ایڈورټایزمنت باندې شیر کړي هغه به تاسو 40% ریوینیو چې کومه دا ملي کوس فور ایگزامپل هغه $1000 راخو تاسو هغه کې $400 چې بیا تاسو بیا او که تاسو مطلب تاسو خپل حساب کتاب کوی کنه ټایم لګي ځکه چې تاسو خپل ویډیو چې کومه دا کم کوالټي اپلوډ کوئ او کم کانټینټ تاسو اپلوډ کوئ دا هغه کانټینټ په برابر باندې ریګارډینګ اور کارنیج دې تاسو پیسې ملاويږي او اسمه خلک یې ګوري هم بل دا چې کیچي ټایټل چې کوم دی تاسو دې لور کوئ نو خلک په هم بیا ګوري هغه تر باندې زه امید کوم چې تاسو دا comrebel.com چې کوم دا یوز کوي او د دین لګوري پیدا ولې نن سبا ډیر زیات حالات خراب دي وکړي کې او د پیسو لپاره خلک ډیر زیات ګوري چې موږ سره مونږ یو شی استعمال کوو چې موږ ته ارنینګ راشي this is one of the best tool you can have my friend امید کوم چې تاسو یې نه پیدا ولې الله پامان